د خزي کو سټل ولې دومره خوان کوي. سلام ملګرو، په آنلاین معلومات چینل کې درته هرکلی وایم. امید لرم چې ټول به روغ جوړ وي او د صحت جامې به مو په تن وي. دوستانو، نن به درته د دې په باره کې معلومات درکوم چې خاوند د کوروالي په وخت کې د خزي شرمګاه سټلی شي او کنه. دا په اسلام کې حرام دي او کنه؟ دا په اسلام کې ممانعت لري او کنه؟ د دې نه مخکې چې زه تاسو ته پوره معلومات درکم، نو که چېرې تاسو زمونږ په دې چینل کې نوي یي او زمونږ دا چینل سبسکرایب کړی نه وي تاسو، نو اول خو زمونږ دا چینل سبسکرایب کړئ او په خوا کې ورسره د ګنټې په نشان باندې هم کلیک ووهئ، ترڅو زمونږ دغه شان جنسي نسخې او طبي معلومات تاسو ته تر ټولو نه اول در ورسي. ملګرو، څنګه چې تاسو ته پته ده چې د کوروالي په وخت کې ښځه او خاوند ډېر زیات په شوق کې راشي، چې د دې په نتیجه کې خاوند بیا په ځان باندې نه پوهیږي او هغه د ښځې په سینو باندې هم خوله وخي، بیا په ځان باندې نه پوهیږي، د ښځې په خوله باندې هم خوله ایږدي، او د دې سره سره د ښځې په شرمګاه باندې هم خوله وخي، چې دغه کارونه هغوی په فحاش فلمونو کې کتلي وي. هغوی په فحاش فلمونو کې دغه هر څه کتلي وي، نو ځکه بیا هغوی د خپلو ښځو سره هم دغه شان کارونه کوي. نو دوستانو، زه په دې ویډیو کې تاسو ته دا وایم چې د ښځې په شرمګاه باندې، یعنی د ښځې کوس باندې خوله وال دا بالکل حرام دي. دا په اسلام کې ممانعت لري او دا په اسلام کې حرام دي. نو داسې بالکل نه دي کول پکار. کم کسان چې د ښځې په شرمګاه باندې خوله وخي د کوروالي په وخت کې، نو دا ډیر زیات نقصانات لري. دې نه نارینه ته هم بیماریانې لګي او ښځې ته هم بیماریانې لګي. نو خاوند چې کله هم د خپلې ښځې سره کوروالی کوي، د ښځې په شرمګاه باندې خپل لاس وهلی شي، یعنی خپل لاس سره یې مګلی شي او د هغې شهوت راپاسولی شي. تاسو چې د ښځې په شرمګاه باندې لاس وخی، یعنی هغه مګئ، نو دې سره ښځه انزال ته هم ډیر زر رسي. خو تاسو له نه دي کول پکار چې ښځې لا په شرمګاه باندې خوله کیږدئ، یعنی تاسو د ښځې شرمګاه وسټئ یا هغې کې خوله ووهئ او هغه وسټئ، ځکه چې کومه ایډز بیماری ده هغه هم د دې نه لګي، یعنی چې ښځه د سړي زکر خوله کې نیسي او یا سړی د ښځې شرمګاه سټي یا سړی د ښځې سره لواطت کوي. لواطت مطلب دا چې ښځې سره د شا د سایډ څوک هم کوروالی کوي، د دې نه هم ایډز بیماری لګي. او څوک چې د ښځې په شرمګاه باندې خوله وهي یا ښځه د سړي زکر چې نو هغه خوله کې وي، نو دې نه ایډز بیماری لګي. او تاسو ته دا ښه پته ده چې ایډز بیماری یو لا علاج بیماری ده. دغه کارونو کولو نه ایډز بیماری لګي، چې هغه یو لا علاج بیماری ده او د دغه بیماری په وجه تاسو مړه کېدی هم شئ. یعنی زماره خبرې مقصد دا دی چې د دې بیماری علاج نشته. نو چې د یو بیماری علاج نه وي، نو د هغې علاج دغه وي چې تاسو ته به مرګ راځي. او دغه بیماری ډیره زیاته خطرناکه بیماری ده. نو تاسو له نه دي کول پکار چې تاسو د ښځې شرمګاه وساتئ یا ښځې له خوله کې زکر ورکئ. نو مننه کوم ملګرو چې دا ویډیو تاسو تر اخره پورې وکتله. که چیرې دا ویډیو ستاسو خوښه شوې وي، نو دا ویډیو لایک کړئ او دا چینل د داسې نورو ویډیوګانو لپاره لازمي سبسکرایب کړئ. ډیره مننه ده. الله په امان.